وی چې هغه اعمال راته وښیه چې د هغې په بدله کې هغه کوونکی الله په اور باندې حرام کړي، یعنی هغه کوم اعمال دي چې څوک وکړي او هغه په جهنم باندې حرام شي. جواب د دې مسلې د الله په توفیق سره هغه په دوه قسمه دي. یو غونډ او لنډ جواب او بیا تفصیلي جواب. غونډ جواب خو ګوره دا دی، مجمل جواب دی، فایده مند دی او آسان دی. هغه ده چې د الله طاعت او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اطاعت داسې چې څه د ته هغوی ویلي هغه کوې او چې د څه نه منع کړی د هغې نه منع کېږي، نو همدغه لار ده د کامیابۍ، جنت ته داخلېدو او جهنم نه د بچ کېدو. دغه شان د الله نافرماني، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نافرماني د جهنم ته د داخلېدو ذریعه ده او د جنت نه لرې کېدو وجه ده. الله په قرآن کې سورة النساء کې دا خبره کړې ده: ومن یطع الله ورسوله یدخله جنات تجري من تحتها الانهار خالدین فيها وذلك الفوز العظيم ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. بس بدي آيات كده دغه جواب چې جنت کسوک داخلي د غواړي ناغه به طاعت کې الله او د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم. جهنم ته چې کوم خلق زی هغه سوک دی ومن يعص الله ورسوله، سوک چې نافرماني الله د الله او د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم وکړي دا جهنميان دي. نو دا لنډ جواب دی. وی کوم عمل دی چې د هغې د لاسه زه په جهنم حرام شم، بس د الله اطاعت کوه، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبره منه او د هغه څه نه ځان لرې وساته چې څه نه الله او د الله پیغمبر منه کړې، بس ته به جنت ته ځې او په جهنم باندې ته حرام شو. ها بس اعمال حدیثونو کې راغلي دي خاص چې دا عمل سړی وکړي نو په جهنم باندې حرام شو. اوس که څوک ووایي چې یعنی دا جهنم باندې حرامېده صرف دغه اعمالو پورې تړلی شوي دي، ځکه پیغمبر خو ویلي دي نه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم کله بعض اعمال وښیي دې دپاره چې تیزي پیدا شي په دې مسلمانانو کې، او دویمه دا چې د دغه عمل فضیلت ته معلوم شي. نور خو هر نیکي چې ته کوې تا جنت ته نږدې کوي او د جهنم نه دې لرې کوي، او هر بدي چې ته کوې او هر ګناه چې ته کوې نو جهنم ته دې نږدې کوي او د جنت نه یې لرې کوي. زه به ته یو څو اعمال ذکر کوم د فایدې دپاره چې د هغې مبارک کې په حدیث کې دا لفظ راغلی چې څوک د وکړي دا سړی په جهنم حرامېږي. یو څو به تی ذکر کړو، ځکه که تفصیلي دې خبره کې ورشو نو بیا دغه پوره ځان لی ګینټه بیان غواړي چې هغه کوم عمل دي چې د هغې په کولو سره انسان په جهنم حرامېږي. نو یو عمل په هغې کې دی کلمه د لا اله الا الله ویل د زړه د کومې نه، او د هغې په سوري کې ژوند تېرول، یعنی توحید. چې څوک کلمه د لا اله الا الله ووایي د زړه د کومې نه په اخلاص سره، رب العالمین هغه سړی په جهنم باندې حراموي. او چې کله دا وویلی شي چې په اخلاص سره، معنی ده چې صرف په ژبه نه ده بلکې د هغې سره عمل دی. اوس کې سړی ډېر وردونه کوي، لا اله الا الله، لا اله الا الله، لا اله الا الله، او عقیدې د شرک او بندګۍ کې د الله سره نور مخلوق یا مخلوق شریک کوي، نو دله دا لا اله الا الله څه فایده نه ورکوي. حدیث کې دا راځي په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دا حدیث دی د معاذ رضی الله عنه، وایي چې ما من احد یشهد ان لا اله الا الله وان محمدا رسول الله صدقا من قلبه الا حرمه الله على النار. دا حدیث ته انس بن مالک ته، خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره معاذ ته کړې وه. وی معاذ یاده که دا خبره، څوک چې د دې خبرې ګواهي ورکوي چې نشته د عبادت حقدار مگر یو الله او محمد صلی الله علیه وسلم د الله پیغمبر دی، صدقا من قلبه د زړه د کومې نه وي، الا حرمه الله علی النار، دا سړی به الله په جهنم باندې حرام کړي.
په یو حدیث کې داسې هم راځي په صحیح مسلم کې د عباده بن صامت رضی الله عنه روایت دی وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده من شهد ان لا اله الا الله وان محمدا رسول الله حرم الله عليه النار څوک چې د دې کلمې ګواهي ورکړي د لا اله الا الله و محمد رسول الله د زړه نه الله به دا سړی په جهنم باندې حرام کړي او جهنم به په ده باندې حرام کړي نو چې یاد یې دته خیر د لږ ساعت له یاد کړي خو چې د اعمال دته یاد شي نو اولنی څه شو اخو لنډ جواب اخو ته خبره ختمې په هغې باندې مختصر ختمې خو تفصیلي یو عمل ذکر شو څه کلمه د توحید د زړه د کومې نه ویل او د هغې په سوري کې ژوند تېرول وان محمد رسول الله به کې مشتي یعنی توحید سره د پیغمبر اسلام د رسالت ګواهي او دا صرف په خوله باندې نه چې دې پیغمبر تابعداري وکړي دویم عمل هغه دا دی ښایسته اخلاق ښایسته خوی نرم خوی والا انسان دا په جهنم باندې حرام دی ښایسته خوی والا انسان او امام ترمیزی دا حدیث راوړی د عبدالله بن مسعود رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی الا اخبرکم بمن یحرم علی النار او بمن تحرم علیه النار اغه څوک دته ونه ښیم چې په جهنم حرام دی یا جهنم پې حرام دی على كل قريب هي سهل هر هغه انسان چې نرم خویه نرم مزاج والی په معاملاتو کې د خلکو سره اسانتیا پیدا کوي سختی پکې نه وي بدخویه نه وي بد اخلاقه نه وي متکبر نه وي بدتمیزه نه وي بې ادبه نه وي دا ټولې خبرې پکې د نه راځي نو په جهنم باندې هغه سړی حرام دی چې اخلاق نرمی د دویم عمل دی دریم عمل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کړی دی د الله په لار کې چې دا قدم دی په خوره باندې ککړ شي په جهاد کې لیکن سړی جهاد لاړ او په میدان جهاد کې د خپې په دغه خاورو سره او په دغه غبار سره ککړ شي او دې ته وایي تغبیر القدم فی سبیل الله حدیث کې راځي په صحیح بخاری کې دا حدیث دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم من اغبرت قدماه فی سبیل الله حرمه الله علی النار د چا خپې چې د الله په لار کې په خاورو سره پلیتې شي یا په خاورو سره ککړې شي یا په خاورو سره ورنګېږي د خاورو د دوړه پې ولګي نو الله سبحانه وتعالى دا سړی حرام کو په جهنم باندې یو حدیث کې داسې راځي چې من اغبرت قدماه فی سبیل الله ساعه من نار معمولی وخت چې ستا په دې خپو باندې دوړه ولګېږي د الله په لار کې فهما حرام علی النار نو دا خپې حرامې شوې په څه باندې په جهنم باندې او چې خپې حرامې شوې نو څه مطلب شو ټول بدن حرام شو سلورم عمل منز څوک چې منز کوي دا سړی په جهنم باندې حرام دی دې باره کې حدیث دی په صحیح بخاري صحیح مسلم کې د ابو هريره رضی الله عنه روایت دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم حرم الله علی النار ان تاکل اثر السجود الله په جهنم باندې حرام کړی دی اثر السجود یعنی هغه اندامونه چې په هغې سجده لګي دا اندامونه الله په جهنم حرام کړي دي او جهنم یې پې حرام کړی نو چې اندامونه د سجدې دې ته اور نه رسي معنه څه شوه کوونکي ته اور نه رسي څوک چې دا سجده لګوي د هغه ټول بدن الله د اور نه ساتي او د سجدې نه مراد مونځ دی خو د سجده په دې مونځ کې بیا یو ځان له شان لري نو ځکه د سجدې تذکره وشو یو حدیث کې داسې راځي چې هغه بیا د دینه واضحه ده امام احمد راوړی دی د حنظله رضی الله عنه روایت دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی دي ته وکیری من حافظ علی الصلوات الخمس چا چې د پنځه منځونو حفاظت وکړو د پنځه منځونو حفاظت څه دی وی علی وضوئها ومواقیتها ورکوعها وسجودها
يراها حقا لله عليه. ده منزي فازت سنگا چه ده ركو ده سجده فازتو کی پا تیم سرهو کی او ده موز ده الله حق گنی پا زن بانی عادت و بوجی نگنی چه ته جمعت ترامن ده ویده ده پار چه و عادت ته بزن تخلاسو ما او دل ته کت برشی و ده یو سو تونگی ہوئے و بیا پا دروازه بندی دی سم حل جوڑ کلی جوز بسنگ دی جیل نوزه ما دغه نه یو سړی جمعت تر روان دی چې دا مونز د الله حق دی په ما باندې چې زم د الله سره ملاقات له د الله سره جرګې له دا سړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم یادی خنو څه به کیږي حرم علی النار. حرم علی النار معنی ده چې دا سړی حرام کړی شو په څه باندې په اور باندې. پینزم عمل چې حدیثونو کې راغلی دی نو د ماسپخین د منځنه مخکې څلور رکاته کول او د ماسپخین د منځنه بعد څلور کول. حالانکه معروف سنت چې کوم دی السنن الرواتب چې ورته ویل کیږي هغه د ماسپخین نه مخکې څلور یا دوه دي او وروسته ترې دوه دي، دا دوه سره نفلي دي. نو څوک چې څلور رکاته د ماسپخین د منځنه مخکې کوي او څلور د ماسپخین د منځنه بعد کوي الله یې په جهنم باندې حرام کړي او دیر دیر مسلمانان نیدی خبر. حدیث امام ابو داود امام ترمیزی را وڑی دا ام حبیب رضی اللہ عنہ رضی اللہ عنہ نا چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بی بی دا وی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دا من حافظ علی اربع رکعات قبل الظهر و اربع بعدها حرمه اللہ علی النار. سوک چی حفاظتو کی دا سلور رکاتو دا ماسبقین منزن مخی و ماسبقین دا منزن ورس سلور اللہ بدا سڑے حرام کی پا جہنم باندی. شپگم عمل چی حدیث کی راگلے دے دا اللہ یا دول او دا اللہ توحید یا دول دا مرک پا وقت کی کم سڑے چی دا مرک پا وقت کی اللہ یاد کی او دا اللہ توحید یاد کی دا سڑے پا جہنم باندی حرام دے. حدیث کی رجی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی او دا حدیث با اکثر پختانا قب تحقیق سرویم دا باول پی روی. امام ابن ماجه دا حدیث روڑه ده ابو حریرنا او دا ابو سعید رضی اللہ عنہما اغوی دا خبر کرده چی منگ دا گوئی ورکو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کرده اذا قال العبد لا الہ الا اللہ واللہ اکبر کل چی و بندوی لا الہ الا اللہ واللہ اکبر نو اللہوی زما بندر اشتیاوی لا الہ الا انا و انا اکبر زمان علوان لاوی بل سوک دیبات اقدار نیشتا و زلویم. و اذا قال العبد لا اله الا الله وحده او چی کرده بندوی لا اله الا الله وحده اللہ بیوی صدق عبدی زمان دی بندر اشتی اوی. و اذا قال لا اله الا الله لا شریک لا چی کرده بنده دا ذکر وی بیا اللہوی صدق عبدی زمان بندر اشتی اوی. و اذا قال لا اله الا الله له الملك و له الحمد چی کل دا ذکر ہوئی اللہ وی صدق عبدی زمان بندر اشتی ہوئی. و اذا قال لا الہ الا اللہ ولا حول ولا قوة الا باللہ چی بیا دوئی لا الہ الا اللہ ولا حول ولا قوة الا باللہ اللہ وی صدق عبدی وزوکی دیتا. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی من رزقهن عند موته دا اذکار چی او دا دا اللہ دا یدول پا دی طریقے سر چی اللہ چاہتا دا مرک پا خواکی نصیب کی دا مرک پا وقت کی لم تمسہ النار وور دا جہنم دا تنرسی. ذکر پورا اغدی سے دے کہ شوق امید یدولو اغز اللہ زوانانی چا گوی یادی کہ چا شوقی دے یدولو دا ذکر نو ذکر پورا دی سے دے لا الہ الا اللہ والله أكبر لا إله إلا الله وحده لا إله إلا الله لا شريك له لا إله إلا الله له الملك وله الحمد لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. داك سوق دا غواري چه نمرك بوخ كيوه منو أغي يدوليش أو جي سوق ببروائي دا سي دیر زورت متنے لری او یہ ذہن تیزی اغیدی سی یادہو لیشو نسید نور کرد چاہ دا شوقی چھے دا مرک پوخ کی ہوئے مو دا مرک پوخ کی دا وقت پورنی شوئے لے چھے
کنا جبریل بیت باٹیم کی ہوئے مرگ بوغ کیا وقت پوری نہیں شوئے لئے چی سو پوری دی یاد کڑی نہیں دی مخ کی ورزو کی دا مشہور علیم دا سعودی عرب الشیخ عبدالرزاق البدر اگر دا خبر کولا و سر پجڑا شو دیو علیم چی اگر سرفی علیمو دا جزائر دا عمل کو او اگر بندی کرونا و اسپتال کی داخلو یعنی پا آخری سٹیج کے ہو اگر شیخ نو دا اگر سر خواہ کی بل بیمار و اگر پا کحال کی ہو نو حالتا حدیث کی رجی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی کلے اسڑے مڑکی کی نو اگر تلقین دا لا الہ الا اللہ کو ویلتا شیخ پا خبالم بدحال نو اگر اسپتال کی چی کم خزمت کئی کناری نی که زنانی پا اگو کی چی کم کس دا شیخ خواد راگی نو اگر تووی خبری نیشوی کولے او سائی بلکل گڑا وڑا ویدت دوی چی صبر کو دا دفع خواکی چی دے او دا ذکریو تا پا کاغذ بندی ولی کو تووی چی دا دیر وایا نو سبحان اللہ شیخ دا وی شیخ عبدالرزاق حفظه اللہ وی عجیب دا مڑکی دن کے مڑکی دن کی تدلہ الہ اللہ تلقین کی زنکدن دا شیخ ہمو او زنکدن دا غمو دا سی مومنان دا اللہ پا زمکا پاتی شیری چی پا زنکدن کی بل مومن تاگد لا الہ اللہ تلقین کی نو پا پانے ہو تا پا اگر ٹیم ولی کلا دا دعا او دا ذکر وی دا دا توائی چی دیر ہوئی نو اگر کس اگر ذکر ہوئی یو سو پیری او بیا وفات شو او بیا لکس ساعت بعد وقت دیر نو تیر بیا شیخ رحم اللہ وفات شو نو دا قصی عنوان دیر عجیبه دا مڑکی دن کے مڑکی دن کی تدرا الہ اللہ تلقین کی اس دا ذکر فائدہ من بھئی سم خیال دا کنا دا کوزی چاہتا دوہ میں چی رازل تتے اکار خیامت وزر ہے لبی ملاوی دا سی برا ماتی جی تپوسی مکو وزر یا دا دلت دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی دا مرگ پا وقت کی دا کریمات چاہتا نصیب شو لم تمسه النار وور بدت نرسی نسو عمل شو شپک وم عمل دے دا اللہ دیر نجڑا او دا اللہ پلار کی سوکی دقی سر یو زیشو حدیث کی رضی امام ترمیزی روڑے دے عبداللہ بن عباس روایت تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عینانی لا تمسوهم النار لا تمسوهم النار دو سترگی دی چاگیتا وور نرسی دی جہنم عین بکت من خشیت اللہ یو آگا سترگی چید اللہ دی یرین جللی و عین باتت تحرس فی سبیل اللہ او یو آگا سترگی چی شپیت رکڑی پا سوکی کل اللہ پلار کی پا جہاد کی یعنی او دا شوینی دا انسان او سوکی کی دا اللہ پلار کی اتم عمل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خولے دسترگو حفاظت حرام تنکتل پردو زنانو تنکتل فحش پیلمونو تسوران نکتل دا ننسا با دا پار دا مسلاحا زدہ پا دعوی سرویم گورا پا دیبا خفکی گا ایمانا نا زیم چی پا دیو حقی با دیر لک خلقی چی لاغوی نظر با پاکی او اللہ بسات لئی یعنی دا دا سی او بکیمی چی ظاہر اکی باید زان دا سمت اسی شیخ الاسلام جوڑ کلی او چی کل موبیل روالی نبی بریک نلگی چی با ہر شیو راگی که پیلے میں ولگو که سندرے ولگو لگو بیا کوئی اجازت تھی ہاں حرام سی دی اس دین نوی فلسفہ دا
یعنی حرام دادی چې جنیستا مخی ته دې روانه بیا ورته نه ګوري. خیالم دی دی جنی ته به نه ګوري، دا چې دسې روانه ده. هر چی فیسبوک کی دی نو بیا عجیبه ده نه، یعنی فیسبوک کی جنی ته کته جایشو، یوټیوب کی ګورا، نیٹ کی ګورا، واٹس اپ کی ګورا، رابطی کوا، هر څه کوا. ہاں حکم مخامخ دی سی دوری دن بیا بدا سترگی حفاظت کی دیڑی رکھ کلے سترگی حفاظت تھی. وہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ثلاثت لا ترا اعینهم النار، دری قسم خلق دی چی دوی سترگی با جہنم نینی. جہنم نینی اسم مطلب شو جہنم تبنی سی، دری خلق دا گوی استرگی جہنم بنینی. عائلون اولنی استرگی کم ہے دا چل اللہ پلار کی سوکی کلی دا محکم تیر شو. وعائلون بکت من خشیت اللہ، دا اللہ دیری نیچی جلدی کم استرگی نیچی وف کی تلی. وعائلون غضت عن محارم اللہ، او آغا استرگی چی پاگی بندی حرام تنیکت لیشی. نهم او دا باخرنی ذکر کو چکی دا خبر متوسط اگدی گو سن دا یعنی زان لے و بیان تی جو شو دی جواب او زمانگا دا شو کی چی چرتم دی رونو و خیند دا سی جواب ورنکو چی دوی بکی تگی پاتی شی کوشش دا کو چی دیر ندیر سواتو خائیو دا اللہ بتوفیق سر. نهم عمل او دا باخرنی ذکر کو چی دا چا بچے مڑ شو دے پی صبرو کی اللہ پا جہنم بن حرام کی، چلے چاہ بچے مڑی شی او دے پی صبرو کی اللہ پا جہنم بانے حرام کی. ابو حریر رضی اللہ عنہ روایت تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی او دا متفقن علیہ حدیث تبسی بخاری سے مسلم کے لا يموت لأحد من المسلمین ثلاثة من الولد فتمسه النار الا تحلت القسم. یو سڑے دے چدری بچی مڑی شی نو اللہ دے جہنم نساتی. او یو حدیث کی دیسی مرازی امام طبرانی روڑے دے من دفن ثلاثة من الولد یا من دفن ثلاثة من الولد، چاچی خپل دری بچی خخ کرو حرم اللہ علیہ النار، اللہ بدبان جہنم حرام کی. نسو عمال شو زما یو زوان پکار دے یو یو گڑ وڈ بنو آئی یو زوان میں پکار دے چاگوی جی انا لہا زیوی علیشہ کتابونو والا کم نیشتی اوہ اوہ آجی سب دے توحید کریمہ دے زرن ویل دا گی اقرار کول نرم مزاج انسان و خیست خوی والا دریم جہاد کی لڑشی و پخپو بانی دوڑا والے کی سلورم سلورم مونز دے ماسپخین دا منزل مخ کی سلور رکات اور اس سے سلور رکات شپگم دا مرگ پا وقت کی اللہ یادول و دا گا توحید یادول دا اللہ دا یرین جڑا دا اللہ پلار کی سوکی کول وہ اتم دسترگو حفاظت. نہم دا بچی پا مرگ باندی بچی پا مرگ باندی صبر کور. نو دا تفصیلی جواب ہو او منگی اسو عمل ذکر کرو دیده پارا چی جذبر ایشی ملگرو کی او اگا اولنی طریقه چی من خولو اگا لند او گونده چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تابیداری کو دا اللہ خبر من او دا اللہ دنا فرمانی دا پیغمبر دنا فرمانی زن لیر ساتر اللہ بری جہنم نبج ساتی.